ټاکنیزو کمیسیونونو غړیتوب ته یو اتیا نوماندانو د ولسمشره احتمالي نوماندانو ته خپل پلانونه تشریح کړل. ټاکنیز کمیشنر ته ډیرې دغو نوماندانو په ټاکنیز نظام کې د شفافیت او د لازمو بدلونونو ژمنې وکړې. ولسمشر به په دوو ورځو کې د ولسمشره احتمالي نوماندانو پر رایو هغه کسان د ټاکنیز کمیشنرانو او د دواړو کمیسیونونو د دارالانشاد رئیسانو په توګه وټاکي چې ډیرې رایې ګټلې وي. لیا واتیا کسانو به وک کسه د ټاکنو کمیسیون، پنځه ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون، د کمیشنرانو او دوه کسه به د دواړو کمیسیونونو لپاره د دارالانشاء د رئیسانو په توګه وټاکل شي. بحث دا ده چې د کاندید کمیشنرانو د پروګرامونو تشریح کولو بهیر څه ډول ترسره شو او د کمیشنرانو د غوروي میکانیزم تر کومه بریده شفاف او له قانون سره سم پرمخ ولاړ. د کابل نیوز درلودونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن ځانګړی انتخاباتي بحث ګورئ. په نن کې د نویو کمیشنرانو د غوروي پر میکانیزم غږیږو چې پر موضوع برا سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د افغانستان د حقوق پوهانو د ټولنې مرستیال عبدالسبحان مصباح او سیاسي شنونکی عینالدین بیگ ستړي مشه. مصباح لباس له تاسو څخه پیل کړه، دغه کومه پروسه چې ترسره شوه، د کمیشنرانو د کاندید کمیشنرانو پروګرامونو تشریح کول او بیا هغې برخه کې کومې نیوکې چې موجودې وي ستاسو له نظره څه ډول؟ ډیره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او بیگ صاحب ته سلامونه ونې کې هیلې. لړۍ شروع شوله، دا په داسې حال کې شروع شوې ده چې دا لړۍ په ټوله کې حقوقي نه ده، د یو ضرورت پر اساس ده او نقص د قانون ده. د هر کمیشنر لپاره وخت وټاکل شو او خپل برنامه مخته بوتللې، تشریح کړلې. نو په دې کې یو سل ستونزو سره دوی را مخامخ شول چې په هغه کې دغه اوسنی وضعیت د انتخاباتو د قانون او د اساسي قانون سره په ټکر کې ځینې موردو کې ول، مثلا د سن د موضوع، د عمر موضوع. موږ داسې څوک ولیده په دې دننه په دې لړۍ کې چې دغه عمر 30 کاله و. زه حیران دی کمیټې ته یم چې دا څه رقم خلک په دې کې کار کوي. موږ نه پوهېږو چې دا ول دومره بې سواده دي، ول دومره بې اعتنايي کوي، ولې د ملي ګټې ورته هېڅ معنا نه لري. انتخاباتو په قانون کې موضوع مشخصه ده، د عمده شرط دا ده چې 15 کاله پوره کړي وسی، 15 باید پوره کړي وسی. عمده شرط دا ده چې 15 کاله تجربه ولري، په مدني حق نه محروم نه وسی، په جرم باندې محکوم نه وسی، جنایت باندې او جنهي باندې. نو دا ډېر عجیبه، دا ډېر تمسخرامیزه. او په دې کسانو کې 15 کسه داسې هم وو چې عمرونه 15 کاله وو. دلته د قانون تعریف هم باید واضح وای چې 15 کاله تکمیل کړی وي یا 15 کلن وي یا تر 15 کلونو ډېر. دا ډېر مهمه بحث ده. ګوري، له حقوقي لحاظه عمر هغه وخت په نظر کې نیول کېږي چې تکمیل شي هغه سن. چې دا موضوع د ماشومانو لپاره ډېر زیات صدق کوي، د 18 کاله باید پوره شي. نو چې 18 کاله پوره شو هغه 18 کلن کېږي. دا نه چې 18 کاله نوې شروع کړي، 18 کاله چې نوې شروع شي هغه 18 کلن شمېرل کېږي، 15 کاله باید پوره کړي وسی. نو دا یو تخنیکی بحث ده او دغه کمیټې چې دغومره وخت کې کار کړی ده، دا موږ ته ډېره جالبه ښکاري چې که شرایط په نظر کې ونیول شي نو عادلانه والی تر سوال لاندې راځي، شفافیت رامنځته کیږي. یوه بله مهمه مسله دا ده چې ځینو نوماندانو په دې ناسته کې په دې ټینګار کوي چې هر هغه کس چې ډېرې رایې واخیستې هغه کمیشنر دی د ټاکنیزو کمیسیونونو، هر کمیسیون ته چې وي. ولې ټاکل شوی داسې ده چې په دوه ورځو کې به ولسمشر د هغوی د تعیناتو په برخه کې فرمان صادروي، بیا به هغه کمیشنر وي. دې برخه کې هم ستونزه وه، په دې برخه کې هم اختلاف موجود و. ستاسو نظر څه دی له قانوني اړخه؟ ګوره، ما خو اوله کې تاسو ته ویلي چې دا موضوع قانوني نه ده او چې قانوني کېږي نه، نو دغسې جانبي عوارض سره به مخامخېږي. ښه لاره همدا ده چې هغه څوک چې دغه 14 چې ډېرې رایې وګټلې هغه ګټونکي دي او په هغه کې زتي نور څه نشته، خو په دې شرط چې هغه د خزینه او د اقوامو موضوع اوسي چې د انتخاباتو په قانون کې باندې بحث راغلی، په تعدیل کې هم هغه په نظر کې نیول شوې ده. نو دوه ورځې ځنډېدل یې زه فکر کوم دا به یو شکلي موضوع اوسي، اصل پر دې ده چې دغه رای وګټلې. خو زه غواړم یو څه بل ووایم چې هغه کسان چې اوس چې رای ورکړي دي په دې لړۍ کې هغه اصلي کاندیدان نه دي د انتخاباتو د قانون پر اساس باندې. اصلي کاندید هغه ده چې ابتدایي لسته اعلان شي، پکې ستونزه نه اوسي، بیا نهایي لسته اعلان شي، شکایت وشي په باندې یا ونه شي، یا هغه معیار چې په نظر کې نیول شوی ده، یعنی نهایي کاندید ته یا کاندید یو تعریف لري د انتخاباتو د قانون څلورمې ماده د 14 فقره پر اساس باندې، دا تعریف کې دوی شامل نه دي، دوی کاندیدان نه دي.
په دې موضوع باندې لته رسوره زوم باسونه کېږي چې د 13 کسان چې د اتروسه پورې کاندیدان نه دي احتمالي کاندیدان دي ځکه دوی په اړه تصمیم نه دی نیول شوی د دوی ورسته لیست نه دی اعلان شوی خو یو څه ویل کېږي هغه دا چې بل لاره موجوده نه ده دغه قانون چې د انتخاباتو لپاره د تعدیل شوی قانون چې دی دا په ډیر عجله سره توشیش او کمشنران ازل شول قانوني لاره نشته او نق او دغه پروسه هم د قانون په نقص سره پیل شو منګه هم دغه ته بحث کوو چې ولې دومره عجله وشي څلورم کال تیر کړل په اصلاحاتو باندې او وخت کوشي وکړله او فقط متوجه نشول به اوس راځي خبر او ورځ او هفته تراولي یو ملي پروسه چې د ولس لپاره تر ټولو زیاته معتبره او مهمه پروسه ده دا په ورځو په هفته په دې اجلوال باندې کله کیږي یو خبر کوازی شي دا اجل په څه شي کې تاسو نظر وشو د قانون په توشي کې کنه په ازل د کمشنرانو کې ګوري دا ټوله لړۍ په ډیره اجولانه توګه وشوله پراته لدی چې دوی یو آسیب شناسي وکړي پراته لدی چې یو قوي څېړنه وکړي دغه جانبي عوارض په نظر کې مخکې ونیسي چې ښه اول خو ګوري دغه ولسمشر چې په دې تعدیل د غوروي په کمیټه کې احزاب دخیل کړل مدني ټولنه تغییر کړل او د نور کاندیدان تغییر کړل د دغه صلاحیت کله ولسمشر لري د ملي حاکمیت موضوع ده په ملي حاکمیت باندې منګه ولسمشر ته رائے ورکړي دا او پر رائے کې منګه په اساسي قانون په 13 ماده کې ورته شل او همدا صلاحیتونه ورکړي چې دا صلاحیتونه د تفویض وړ نه دي منګه رائے ورکړي پارلمان ته چې پارلمان به د منګه د قانون را جوړي نو دلته د ملت په اراده باندې رشخند وهل دي په دې مواردو کې دغه کسانو ښکلیدل دا په خپل یو نقص د قانون ده د ملي حاکمیت نقص ده او تر څنګه کم لړۍ چې روانه ده د پټوله کې د قانون سره په ټکر کې ولړۍ ده مننه مزواس به تاسو ته راګرځم بیکس یو بل مهم موضوع د ګوندونو په برخه کې هم دغه یو اتیا کسانو چې خپل پروګرامونه تشریح کول ځین نمندانو سره دا خبر و چې داسې کسان هم شته په دې کسانو کې چې غړیتوب لري د ګوندونو ولې اوس شارټ لیست شوی دی د پروسه کې شامل شوی دی خپل پروګرامونه هم تشریح کړل دلته څومره د قانون نقص ویني بنام خدای عزوجل درود سلام بر شما بر آقای مصباح و بیننده عزیز شما بدون شک که از اوایلی که شروع شد این گزینش ها ای را آوردن محدود ساختن در فقط در مورد احزاب و جامعه مدنی در مورد جامعه مدنی هم که وقتی گزینش افراد وقتی کسایی را میخواستن که معرفی بکنن در اونجا هم دیده میشد که بسیار محدود بود یعنی با طور گسترده آنچه که باید کار میکرد جامعه مدنی که افراد و اشخاص خوب می آوردن معرفی میکردن کارشان بسیار کم بود و عذاب هم وقتی شما می یک پروسه ملی را بسیار مهم و اساسی را محدود می سازید فقط به چند تا افراد و اشخاص می سپارید او افراد و اشخاصی هم که عذاب هستند منافع خودشان یعنی منافع محور برای خودشان کار میکنند چیگونه میشه یک پروسه ملی را شما امانت مردم را به دست اینا می سپارید من فکر میکنم که ما نباید نگاه ما به انتخابات نگاه ما به کمیسیونای انتخابات یک نگاه سرسری باشد بله. نگاه عمیق میخواهد به حد مهم است به نظر ما از وکالت هم کردم مهم است حتی از ریاست جمهوری هم کردم مهم است به خاطر اینکه سرنوشت یک ملت رقم میزند هرگاه فساد و خودکامگی و هر نوع فسادی که در خود کمیسیون ها به وجود بیاید صدمش برای ملت است که ما در طول این هم انتخابات دیدیم اگر واقعا میخواستن که یک کار ملی انجام بتن میبردن برای کل ملت میگذاشتن میبردن کل مردم شامل این پروسه میکردن تنها محدود به جامعه مدنی و چند تا اسم نمیشد حال اونجا عذاب میشینن فرموده شما که اون افراد خودش رو معرفی کردن بله وقتی گزینش از طرف خودش است هر کس منافع خودش در اونجا داره بسیاری از کاندیدا هم هر کدامشون اسم داره مربوط یکی است و او می خودش ولو که آدم بسیار ضعیف هم باشه به خاطر از این که عزیز به خودش است باید طرفداری بکنه او جالب آدم ده چه عدلی وزارت دغه کار سپارل شوی و چه غوی معلومه که کله چې د عذاب له خوڅوک معرفي کیږي هغه د حزب غړی دی او کنه بل مهمه پوښتنه دا و چې عدلی وزارت کې داسې یو ډیټابیس شته چې معلومه کی دغه کس د حزب غړی دی او کنه او بل دا مسله مطرح و چی کچیر حزب یو څوک معرفي کی هغه سیستم ته وفادار وي کنه هغه حزب چې د معرفي کړی ده بدون شک پیشتر هم گفتیم این افراد و اشخاص ملی میخواه واقعا نه به از نه به قوم نه به زبان نه به سمت و ولایت مربوط باشد این یک پروسه بسیار مهم ملی است اما طوری که کشورهای دیگه پروسه هایشان پیش میبرند و کار میکنند این گونه کار باید صورت بگیرد حالا حکومت وحدت ملی
به خاطر از اینکه پروسه از دست خودش بیرون نشود، قسم از آن آمار میخوای آماده بسازه که گویا اعضا هم اینجا شامل شدن و یا جامعه مدنی هم شامل شدن. اما طوری که مصباح صاحبم گفتن مطابقت با قانون نداره. قانونای از مندرآوردی خودشان میسازند، قانونی که اصلا او را بتانه که یک پروسی ملی را مدیریت بکنه اونطور یک چیز نیست که همه مردم نسبت به این امیدوار باشه. متاسفانه انحصارگرایی قدرت از طرف جانب ارگ ریاست جمهوری و همونطور هم شریکش آقای عبدالله هیچگاه اینا نتانستند که پروسهای ملی را درست کار بکنند. در طول 4 سال که اینا حاکمیت داشتند آوردن اون گزینش‌هایشون بود که ما دیدیم کمیسیون انتخاباتی به گند کشانده شد و حالا باز در آخر عمر حکومت خودشان آمدن کار دیگه را سرسری انجام میتن. من فکر میکنم هیچ گونه امیدواری هم نیست، ما شاید که بدتر از گذشته باشیم. هر باری که رفته کمیسیون انتخابات با همو انتخابات های گوسفندی و غیر از او که ما داشتیم رسواییش عمالمه گرفت، از او حالت هم بدتر شده میریم، نه به طرف بهتر شده. همدی موضوع مندم را گرزم چه زینو نماندانو دا مثلا مطرح را چه ده کمیشنانو پا بدلون سر موضوع نه حلیگی یوازی ده کسانو پا بدلون سر یا پا عزل سر چه من داغ پروسا پیل کرده داغ ستونزی نه حلیگی تا سر پامدی موضوع را گرزم خلاقی نوران دی و بلا پختنه آقا داده چه په یو اتیا کسانو کې ځینې داسې کسان هم موجود وو چې د ملي امنیت لخواهی اسناد ورلېږل شوي وو، د هغوی د ښه شهرت په برخه کې پوښتنې موجودې وې چې حتی د ځینو نمایندانو لخوا دا مسله تر نیوکې لاندې ونیول شو چې دغو کسانو ته مونږ رایه ورکو که ور نه کړو، که چیرې رایه ورکوو د دوی په اړه داسې اسناد راوځي چې دوی ښه شهرت نه لري یا دوی باندې کوم اتهام موجود وي، نو دا خو بیا دا پروسه تر پوښتنې لاندې راولي. په اړه نظر څه دی؟ هرگاه شما میایید یک پروسه بسیار کلان محدود میسازید مربوط به چند تا آدم میسازید، چنین حرفایی در اونجا صورت میگیره، چنین چیزایی وجود داره، هر کس منافع خودش داره. راههایی را باید سنجید، راههایی را باید سنجید که چطور ما میتونیم یک کمیسیون واقعا مستقل که به نفع هیچ حزب کار نکنه، به نفع حکومت کار نکنه، به نفع جامعه مدنی، به نفع هیچ کسی نی، اما یک چیز بسیار پیشش محترم و معتبر باشه و اوی که منافع ملی افغانستان برایش محترم باشه و انتخابات و انتخاب رای گرفتن یک رئیس جمهور واقعی که بتونه برای ملتش کار بکنه، این میتونه که برای ما سرنوشت ساز باشه. ای شک و تردیدها هم وجود داره، افراد و اشخاصی که چون از طرف احزاب آمدن، احزاب دیدشان همین بود یک آدمی را آوردن که متهم به فساد هم بوده، به دزدی هم بوده، به قتل هم بوده، ولی حالا میخواد که کمیشنر شود. کمیشنر شدنش یعنی به نفع امی اسم باید کار بکنه، خب همیست دیگه بلد. یعنی دیدگاه خود او اسم مطرح است اما دیدگاه تمام ملت شریک نشده. من فکر میکنم بازم تاکید ما به ایست که ما این پروسه ملی را باید مهمتر از ریاست جمهوری باید بدانیم. در انتخاب این گونه افرادی که به کمیشنری میرن در اونجا اون بسیار دقت صورت بگیره، بسیار مهم است برای ما. تا زمانی که ما این گونه مسائل در انتخابات نداشته باشیم، پراگندگی، بربادی انتخابات ما، هر حالتی که بیاییم گزینش‌های محدود باشه، ما انتخابات عمو تو با چالش کشید خود ما بس خود میکشیم و بهتر نخواهد شد. اگر زم بیام تاسو ته امز واسه مخکله دي نور مسائل تو ورشو دغه موضوع چې د زینو نومان کمشنرانو په برخه کې راغلی ده چې اته پاره اسنادو کې چې نوماندان تو ورکړ شوی په سر خط ورته هایلایت شي او چې دغه کسانو په برخه کې اتهام موجود دي، دغه کسانو د خشورت برخه کې سوالونه موجود دي. ډېرې نوماندانو دا خبره کوله چې کدې کسان ته مونږ رای ورکو او سبای پاړه کوم اسناد راوځي د دې جواب به څوک وایي؟ له حقوقي پلوه دا مسله څومره تر پوښتنې لاندې ده؟ ښه، حقوق دا وایي چې شرایط تکمیله کړي، شرایط مشخصه دي. خو یو څه بل ده چې اساسي قانون 15مه ماده برات زما اصلي حالت ګڼلی ده. خو مهمه مسله دا ده چې آیا دوی باندې دومره قحط و رجال ده چې سرې کرخو والا کسان را لیږي اگر چې شک لاندې وسی کله هر ادارې لاندې شک په خپل او اتهام په خپل او حالت ده چې شفافیت ته ضرر رسی، نو اوس دوی ته لازمه ولا چې د څه کسانی معرفي کړي ول چې هر لحاظ باندې یاند په دې معنی چې مونږ په دغه ټول احزابو کې
صاف خلق بخی نشته یعنی اته زین نوماندانو ټینګار پدې کو چې دغه اسناد چې کمیټي ارزولې دی او بیا د نوماندانو ته ورکړي دا د محرم ساتل شي دا د نن شری گیزه کله خو لوی سوال دی چې څوک تر شک او تردید لاندې د شهرت نه لري ملي امنیت په اړه اسناد ورکړي دی یو نظر یې ورته لیکلی دی نو که چېرې دغه اسناد بیرته راوځي خپل نوماندان تر پوښتنې لاندې راځي چې څه ډول کسانو ته مو رایه ورکړه هغه خبره چې نن وشولې ورباندې بحث وشو آغا ټول ټول واورېدل زه د دې ته ضرورت نشته چې هغه محرمه وساتي ځکه موضوع نشرېدله کمیټه دې جدا په دې موضوع کې تر پوښتنې لاندې راشي چې ولې د درې دېرشو کلونو یو څوک او بیا په لست کې نوم لیکل کېږي چې درې دېرش کاله عمر ده هغه راځي دلته ولې دومره ملنډې وهي ده موږ په دا نظام باندې په دا مدیریت باندې آیا موږ دومره ضعیفه یو دومره یو چې د یو اتیا کسانو د غوراوی لپاره مدیریت موږ نشو کولای دغه کسان چې د اوس په دې پروسه کې ښکیل دي دوی د جدا پښتنې لاندې راشي دا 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 په خپله سبوتاش کول د پروسې دي د غوراوی برخه کې دغه مسایل تر به دا باس شول چې په قانون کې هم دغه موارد راغلي دي مثلا کچیر په قانون کې د قومي انډول مسله مطرح شوې ده اوس که څو نوماندان وي د یو قوم څخه وي خو ولې ډېری رای واخلي دلته به څه کېږي دلته به رئیس جمهور صلاحیت لري چې هغه بالاخره قومي انډول په نظر کې ونیسي د یې تعین کې څومره قانوني هغه پوښتنې وینې پیچیدګي وینې په دې مسله کې په ډېر خواشینۍ سره وایو چې د موږ دا نظام کې دغه تبعیض مثبت او منفي تبعیضونه شتون لري منفي خو یې په عمل کې دي او مثبت یې بیا په تیوري کې دي چې هغه د ښځو شتون ده او د دغسې قومي مسایلو هغه مداخله هو په انتخاباتو په قانون کې دا شته چې هغه څوک چې راځي نو ولسمشر به بیا د دې په حق له تصمیم نیسي چې هغه انډول په نظر کې ونیسي که چېرته له یو قوم نه راځي ولې دا موضوع د شایستګۍ د اصل سره په ټکر کې اوصل ده ځکه په موږ به تحمیلېږي او څوک که د یو قوم وسي ولې هغه به تکړه نه وسي دا یو مدیریتي او حقوقي پروسه ده او په دې پروسه کې جدا خو دا ستونزه قانوني ده نه په قانون کې دا موارد یعنی او دا یو قانوني ستونزه ده ولی هو دا قانون ده خو اوس کمشنران چې ټاکل کیږي د رئیس رئیس جمهور له خوانه د کاندیدانو له خوانه نو دوی دې جدا دا موضوع په نظر کې خو دا مسله اوس د قانون چې تعدیل شوه د په خطر باندې چې ډیر وخت له حکومت څخه واخلي او دا غي دلیل هم دا و چې ولسمشر په خپل کاندید هم ده او که څه اساسي قانون دغه صلاحيت ورکړی چې عام عزل او عام خلک تعین کی اوس کچره د سې یو موضوع را منست کیږي او بیر د ولسمشر پاغه دغه پاره تصمیم نیسی هغه د زینافه موضوع چې خپل ولسمشر کاندید د اجرایي رئیس کاندید او دغه کسانو کله چې دوی تعینات کوي په خپل ګټه بدا کارونه کی یا دغه قانون څخه په خپل ګټه سوء استفاده ونی شي منګه کا عملی وضعیت ته ګورو هوکې استفاده کیږي په خپل ګټه باندې خو اوس په دغه مرحله دی کې چې دوی ګمارل کیږي د کمشنران د کاندیدانو لخوا نه دوی د اندغه تعدیل شرایط په نظر کې ونیسي کچیرته شرایط په نظر کې ونیول شي نو طبعا د بحث د قومیت او د جنسیت موضوع هم پکې حلیږي او هغه نور شرایط خو د کمیټې کار و چې هغه د کمیټې نو داده هم په نظر کې ونیول شي چې مثلا هغه څوک چې شرایطو کې نه ول هغه ته به حتمی د دې فرصت نه ورکول کیږي چې وګمارل شي د دې شک شته هوکې تر څو دا سنځه کې یعنی د دې شک موجود دی او د دې ویره هم شته چې دا مسله یو ځل بیا اختلافي شي یو ځل بیا موږ د کمیسیونو د خلاص سره مخامخ ګوره دا اختلافي زکه کیږي چې دا لړۍ په ټوله کې د قانون سره په ټکر کې ده د منګل تاسو لپاره هغه ستاندارد چې دا قانون ده او دا قانون د دې لپاره چې د چک او د بالانس موضوع مطرح شي قدرت وساتي نظم او ټاکل شي او ټول پیرا ټول شي د دې لپاره قانون ده اوس دغه تعدیل چې رامنځته شو دومره زیات جانبي عوارض لري له دین وروسته به په دې کې څه حالت موږ ته ویل شي چې همدغه قانون د اساسي قانون سره په ټکر کې ده اساسي قانون چې د ټولو قوانینو مور بلل کیږي ګوري زه دغه موضوع تاسو ته تشریح کوم اساسي قانون په اصل نه هم ماده کې پارلمان ته د دې صلاحیت نه دا ورکړي چې په اجنډا کې شامل کړي دا په داسې حال کې ده چې د منګو تاسو د اساسي قانون دی او تیاي ماده پر اساس باندې عالی ترين مظهر دی اراده دی خلکو چې دی
قانون جوړونه په څنګه کې کار کوي هغه اندغه پارلمان ده نو چې له پارلمان نه صلاحیت اخیستل شوی ده ولسمشر ته خو د اساسي قانون د نهبیه مده پر اساس په ضرورت په حالت کې مشروط په دې چې په یو میاشت کې باید پارلمان ته ولیږي د تقنینی فرمان هغه بودیجوي مالی مسایل نه وسی فرمان دې یعنی په دې معنی چې یو استثنا ده ولسمشر ته نو اساسي قانون سره خدا په ټکر کې ده موږ بحث انده چې تعدیل د انتخاباتو د تعدیل موضوع کاملا د اساسي قانون سره په ټکر کې ده نو ولسمشر دې صلاحیت لري او نه هم د غزور پارلمان هو نو پارلمان کراشي بیا کول شي چې مننه مې بس بیا هم تاسو ورستی پېژندونه د باس په جنبندۍ کې اخلو بیک سب د کله چې افراد بدلیږي اوس پامدی باندې باس روان دي چې افراد بیرته بدل شول کمشنران نازل شول راضی به بیرته تاسو قسم اشاره وکړه چې خی تر پارلمان ټاکنو بتری ټاکنه ولرو خی تر 2014 کال بتری ټاکنه ولرو دغه بدلون چې راضی دا کوم مسل چې باس کیږي څومره د پدی باندې کار کیږي چې باید مونږ سیستم جوړ کو مونږ باید شفافیت رامنځته کو اما یک موضوع است چې میګه کجا عقل کند کاری به بارارت پشیمانی امی رئیس اجرایی و رئیس جمهوری که آوردن امی کمیشنرای قبلی را گزینش کردن انتخاب کردن خب حاصل کارشان امین بود حالا که رسوایی انتخابات هم به حدی رسید که تا حالا شما اعلام انتخابات کابل هم نداری از چند تا ولایت هم نداری و چند تا ولایت دیگه هم که اعلام شده است این کمیشنرها متهم به فساد، پولگیری، رشوت اینا هستن بله. فساد اخلاقی اما چیزم برایشان گفته شد و حالا اینا آوردن اینا رو پس کردن و موضوع سارنوالی شدن و قضایی شدن اینا باید باشد اگر اینا به چنین سرنوشت ملی آمدن خیانت کردن اینا باید محاکمه شوند و قضیهشان یک طرفه شود و کارای نیمکلی از اینجا مانده یعنی اعلام هم نشده است و حالا دستدن به کمیشنرهای دیگه که باید گزینش شوند از جانب حکومت صورت گرفته است بدون شک که ما نمیتونیم به اساس اینمی دیدگاه هایی که خود ما فکر میکنیم همونطوری که گفته شد قانون از زیر پای میکنیم که با قانون مطابقت نداره ما فکر میکنم که راه به جایی نمیبرد یو مثلا چې دغه کاندید کمیشنرانو په خپل هغه پروګرامونو کې تشریک کوله د ټاکنیز نظام د بدلون خبرې کوله مثلا د بایومټریک مسله یادوله د خو امکانات ته ضرورت لري او د حکومت سیاسي ملاتړ ته ضرورت لري فکر کوي چې د کمیشنرانو کچره نه هم شي او به کولی شي سیستم کې تغییر راولي او به کولی شي چې هغه تجربه چې دوی اته زینو کمیشنرانو کاندید کمیشنرانو د نورو هوادونو تجربه خبره کوله چې دوی هغه هوادونو تتلی لی دیو او هغه تجربه لی دی غواړي همغه تجربه په افغانستان کې عملی کې حکومت به ملاتړ وکي سیاسي ملاتړ خوب اینه که تبلیغات شعارهایی است که به خاطر از اینکه چطور دسترسی پیدا بکنه به امتیازات کمیشنری که اونجا 8000 تا 10000 دلار معاش داره و موترهای زری دارن به اینا دسترسی پیدا بکنن تا بتونن که بعدم کار دیگه انجام بدن این آدمای خوب هم هست که امکان داره قصد خدمتگزاری برای مردم هم در اونجا داشته باشن اما ایشان نمیشه که آدم بگه که نیستن ولی رسیدن به اونجا بسیار مهم است چنین چیزایی را باید بگن اما برای شفافیت استقلالیت خود کمیسیون ها ما فکر میکنیم این راه های نیست که سنجیده شده درسته در من کسیم پده مسئله بانده بحث و که چی دیرو تحصیلی اسناد و کستونزه و دقوی خشورت مسئله و مثلا در عمر ستونزه وی چی مزباس پده مسئله بانده بحث و که خب ولی ممکن پده که څوار لس کسان داسې هم پیدا شي چې هغوی به رښتیا وړتیا لري هغوی به رښتیا هم انتخاباتي تجربه لري اصل خبره د ارادې د حکومت د چې هغوی څومره دا اراده لري چې کمیسیونونه مستقل پرېږدي کمیسیونونو په چارو کې لاسوهنه ونه کړي همدغه کسان چې د دوی پر رایو راضي دوی به هغه اساسي قانون سره سم خپل کار ته پرېښودل شي ما فکر میکنم که سه مورد اساسي در گزینش افراد برای کمیشنری انتخابات بسیار مهم است یا اینکه برای کار خود کمیسیون مستقل انتخابات که از واژه مستقل ما صحبت میکنیم بسیار مهم است که باید در نظر گرفته شود اول مردمی بودن خود کمیسیون انتخابات است که باید از جانب مردم کسانی که میرن کار بکنن در اونجا باید قابل قبول باشه نه احزاب و چند تا آدمایی که به عنوان جامعه مدنی و احزاب باشه یک موضوع دومش من فکر میکنم که کمیسیون مستقل انتخابات زمانی میتونه کار خوب انجام بده با تجربه ای که از کشورهای دیگر کمیسیونهای مستقلشان چگونه کار میکنن باید باشه و افراد و اشخاص از سازمان ملل باید نظارت بکنه بر کمیسیون مستقل انتخابات که ما شفافیت در کمیسیون مستقل انتخابات داشته باشیم و موضوع سومش هم میتونه که حکومت
با عنوان طرف نی، با عنوان انتخاب کننده نی، برای وقت موضوع انتخابات بر درمیان میه، میتونه برای شش ماه یک حکومت بی‌طرف به وجود بیه، زیر سایه امی حکومت بی‌طرف بتونه که کمیسیون مستقل انتخابات خودش را برگزار بکنه، نه حکومت داخل باشه و نه هم کمیسیون مستقل انتخابات شکایت انتخاباتی اینا در استقلالیت قرار داشته باشن. حالا شما چیگونه میتونه شفافیت بره وقتی که دو تا آدم تمام اختیارات نیمی سرزمین در اختیارشان است، انتخابات هم برگزار میکنن؟ آیا شفافیت وجود می داشته باشه؟ بعد جنبندی که وقتش تاسو نه پاتې کیدش پروسه کوم راتو یو یو جمله وخت لرو مزباس اوس خو خبر دی هتا رسیدل دی چې هغه چې ډیر رائے غټلې وی د ولسمشر دی فرمان په اساس باغوی تعیینی کی تاسو نظر څه دی چې اوس به څه وشي؟ دا خو پروسیجر اوس معلومه ده مشخصه ده هغه به تعیینی کی د ولسمشر په فرمان په اساس باندې او کارت به شروع کی. خو زه غواړم یو څه وایم ک دوی چیرته مونږ راغوري په افغانستان کې د مسولیت پذیرۍ موضوع ډیر یو مهم موضوع ده چې اکثرا داسې کسان مسولیت پذیرۍ ته ځان وړاندې کوي چې هغه لیاقت نه لري. موږ په دغه یوه تیو کسانو کې داسې کسان ولیدل چې واقعا ضعیفه کسان ول، واقعا د دې توان نه درلود چې داسې ملي پروسه مخته بوځي. خو دوی بیا هم یعنی دا یو اصل ګرځېدل ده په افغانستان کې چې که توان لري که نه لري هغه باید رئیس شي، هغه باید وزیر شي، هغه باید وکیل شي. مګر دا یو موضوع ده چې دا د دوی خپل وجدان پورې اړه لري. دا مې د دې لپاره ویلي چې ګورې دغه لړۍ کې سربېره پر دې چې د شرایطو کې ستونزه وي، د کمیټه باید له دې نه پوښتنه وشي او تر څنګ یې دغه کسان چې د دې وړتیا نه لري حداقل باید رایې ورنکړل وړاندې نه شي. خو سبا ورځ چې پاتې راشي به هغسې حالت وي لکه دا نورو سره چې کېږي. مطلب دا ده چې دا مسؤلیت پذیري ډېر یو مهمه موضوع ده. خپل ګریوان کې د یورې سر کته کې یو موقف ته چې ځان کاندیدي ودې ګورې چې ایا زه د دغه توان لرم دغه یو موضوع مونږ راپیدا ډېره من او بیک سپ تاسو د باز د نتیجې په توګه هغه څه چې تاسو نه پاتې دي کېدای شي ډېر لنډ راته ووایه. خب نظر ما میست که به طرف مثبت گرایی ما باید حرکت بکنیم. حالا این کسایی که میان انتخاب میشن که بالاخره از این سرزمین هستن، باشنده همینجا هستن، وضعیت هم خودشان بسیار به خوبی میبینند که هر روز بدتر شدن انتخابات ما مشاهده میکنیم. یک چیزی که پیش اونا باید بسیار محترم باشه همه ارزش‌های مردم و خدا را حاضر ببینن، تعهد داشته باشن نسبت به مردمشان، اگر انتخاب میشن بیان یک کار خوبی را انجام بدن که نه زیر سایه حکومت دست نشانده باشن، برای استقلالیت خود کمیسیون های مستقل انتخابات کار بکنن. دیره من کور مدن چرا په موضوع مرا سره باس وک ګران لیدونکو تاسو دیره من نه چې تر دې د موضوع ملتیا کوله تربیامو الله مل شه.